سلامونه ملګرو عمران خان سره په جیل کې د امریکا حکام میټینګ شوه دی په دغه میټینګ کې څه ډیسکشن شوه څه خبرې شوه دی ورس په دغه میټینګ نه پس د عمران خان مخالفین په کپتان باندې تنقید هم کوي دا ټول تفصيلات د سره شریکوم خو بل طرف ته الیمین ګنداپور یو پریس کانفرنس کړی دی چې د عمران خان غوته هم هغه فوج ته او اسټابلیشمنت ته یو پیغام جاری کړی دی په هغه باندې هم تفصيلا خبره کوي چې الیمین ګنداپور آرمی ته چې کوم زموږ جنرال آسیم منیر دی هغه ته څه پیغام جاری کړی دی دا دوه غټ خبرونه په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ شاهد اسلم یو ډیر سینیئر صحافي دی هغه ویلي دي چې زما د ذرای نه دا خبره کنفرم ده چې عمران خان سره په جیل کې د امریکا حکام ملاقات شوی دی غالبا دا ملاقات په 25 جولای باندې شوی دی دوه درې ورځې مخکې 25 تاریخ باندې دا ملاقات شوی دی او د اسلام آباد امریکای چې کومه ایمبیسی ده دا غي سینیئر اهلکارو چې هغه اډیالا جیل ته تللی او عمران خان سره ملاقات کړی دی په دغه ملاقات کې د امریکای سفیر نوجي صرف د ایمبیسی اهلکارو چې هغه ور سره ملاقات کړی دی اوس د امریکای د سفیر سوال جواب ورته راوړی دی یا نور څه خبر راوړی دی خو په میډیا نه دی راغلی دا ملاقات چې کوم دی دم په میډیا نه دی راغلی خو دا یو سینیئر صحافي دی شاهد اسلم نوم دی چې هغه موسلی چې څومره هم خبرونه شیر کوي کې حقیقت وي نو دا خبره چې هغه لیک کړی دی چې مطلب عمران خان سره په جیل کې د امریکا حکام ملاقات کړی دی نو دغه ملاقات دغه خبرو نه پس دغه خبر نه پس د شاهد اسلم دی خبر نه پس د کپتان چې کوم مخالفین دي ای بیا اکټیو شوی دي په کپتان باندې تنقید شروع کړی څه تنقید شروع کړی تنقید دا شروع کړی دی چې مطلب عمران خان به دا خبره کوله چې امریکای زما حکومت غرزولې ده نو بیا امریکای سره د په جیل کې ملاقات ولې کولو د امریکای له طرف د لس پیغام راغله یا د څه پیغام امریکای ته لګل چې د په امریکا باندې الزامات لګول د حکومت غرزېدو نه پس نو دی بیا امریکای سره ملاقات ولې کوي اوس د عمران خان چې کوم مخالفین دي دا الزام دا تنقید چې کوم دی په کپتان لګی چې ولې ته ملاقات کې د خلکو خودستا حکومت غرزولې بیا و سره ملاقات ولې کې نو اوس مخالفین یریږي چې د امریکای او د عمران خان خو مخالف ملاقات شوی دی نو آیا سنوې حکومت جوړول غواړي یا سکیږي چې کوم د کپتان مخالفین دي ای سره غم پیدا شوی دی جی د اپډیټ سوبل طرف ته ګنداپور چې کوم دی الیمین ګنداپور یو پریس کانفرنس کړی دی یو دوه ورځې مخکې تقریبا دا یو میډیا سره گفتگو دوران هغه ویلی دی چې آرمی چیف ته دا پیغام ورکوم چې مسلم لیگ نون حکومت چې کوم دی په دغه پریس کانفرنس کې هغه آرمی چیف ته ملاقات ور پیغام ورکړی دی اور دې نه علاوه مسلم لیگ نون حکومت ته نکمې حکومت ویلی دی مسلم لیگ نون چې کوم دی وای دا چرته هم چې دای ته هم لاس اچي نو هغه زه تباکي د کوم ډپارټمنټ ته هم لاس اچي نو هغه ډپارټمنټ تباکي اوس خو په ملک باندې حکومت نه ټول ملک تبا کړي دي او زما ادارو ته خواستې زما جنرال آسیم منیر ته خواستې د آرمی چیف لا چې تاسو نیوټرل شي او تاسو دای سره مې اوځي کیږي د دای په وجه تاسو هم بي عزت کیږي د دای په وجه تاسو هم بدنامي کیږي او د پاکستان عوام چې کوم دي اي وای چې د حکومت آرمی راستې د حکومت اسټابلیشمنت راستې دي نو مطلب د دای په وجه باندې د تاسو بدنامي کیږي دا چې کوم دي د الیمین ګنداپور په خپل میډیا سره گفتگو دوران دا پیغام آرمی چیف لا جاری کړی دی اوس دې نه علاوه دا اوس د الیمین ګنداپور مخالفین او د پی ټی آی مخالفین دا خبره هم کوي چې څنګه تاسو آرمی څنګه تاسو وای چې نیوټرل نیوټرل خو زناور وي د تاسو کپتان وی چې نیوټرل زناور وي نو بیا څنګه تاسو مطلب وای یو ډپارټمنټ یو اسټابلیشمنت ته وای چې تاسو نیوټرل شه نو دا هغه کمکل خلک دا خبره کوي دا هغه غیر تعلیم یافته بول زوم چې دا خبره کوي ګوره اسټابلیشمنت به همیشه نیوټرل وي لکه اوس میچ کې امپایر دنو امپایر به نیوټرل وي کنه خو به د پاکستان ساید نه خلی یا د انډیا ساید خو به نه خلی خو امپایر مطلب دا نیوټرل نو نیوټرل چې امپایر شو نه زناور شو نو نه جی په ملک صدا سي ډپارټمنټس ته چې بزان نیوټرل ساتي آی بس سیاست کې انټراپشن نه کوي خو دغه غوار خلک چې کم دی په دې خبره نه پويږي دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام